محمد آیاز و پر ڈپٹائے کے ڈپٹائے واپ کراچے کے چشو خبر پہا غزائی کے ٹکٹی واخستو جلدائی کے پوج نزکی دیارسان شرکوینا کال 2018 هنگو سفر کے خلوئی غم و تید ہر سڑی ندم و زرد ہر چا کلم کلم و یو خلی زن کریم اللہ خروت اوڑینا زرد آیاس پر ہر پہالی لوئی اللہ خبر کریم پٹرک ڈرائیور ورخی جمخی تلوئی خرو اللہ دی خیر کی گڑی روستا نازینا زم پخلا بستان ماوی کامی پہر وطن کی شپاوی کمل کن کچور صداوی پکبلو کانو دلاوی سوک شد پاتی یاری بیا تڑی بندونا دام ایمان دام گمان دے ہر یو پختون باچے میزان دے پختون خواہ میزان قربان دے زما جنان دے راکی دوایا خود سام خوزاوینا زما زوانی دستان زار شاہ ہمی بنگڑی دستان زار شاہ یارس پر لی دستان زار شاہ دنیا دیار در سار زار شاہ دنیا ہمیشہ یاران کالا کالا وینا کریم اللہ چی مرگی وشولو اعلان یا اوخیت للے زمالاستر گو پوگریوان یا اوخیت للے زمالاستر گو پوگریوان کریم اللہ چی مرگی وشولو اعلان یا اوخیت للے زمالاستر گو پوگریوان یا اوخیت للے زمالاستر گو پوگریوان زارے زارے زڑا میرا ٹول کرے لاس مکڑے ڈک بانگڑی را ٹول کرے د پختون خواست پر لی را ٹول کرے ماتا پردی بچی را ٹول کرے زفی دخلو باچو مینا ماتا ہوما لہید رباد یا مارا غالے ہنگو سپر دے زما کالے کریم دشوان اللہ سوینزلے آیاس پسڑیا ما دغلے محمد آیاس دشوان دنستان گا تیرا وما پوج نزکی دے روان شوم زپ زڑگی دیر پاریشان شوم پور ستیز د ہجران شوم سلگونی والائی پا ارمان شوم محمد آیاس وحید ربات تورنا زما کوہٹ ہنگو شوال پتاوران سفر کی شوال غمو بران یا ہر سڑائی کڑینا نرمان گرانت وی پہر چگران محمد آیا در پاسی اوخ کی تو یاوینا شبیر خو غلی غن جڑیگی اوخ کی لستر گوئی بہیگی رنگی پورز اورج زیڑیگی کاری ملا ورطا یدیگی خدایت ورک انزڑگی
تنور صبرونا در پس جاړي ټول دوستان یو شنواز او بل فرمان شبیر کوي افسوس ارمان محمد ایاز یم حق خیران فمونګوري کې صدغام لوی بارانونا کریم الله چې مرګي وشولو اعلان یا اوخ کتللې زمالا سترګو پګریوا یا اوخ کتللې زمالا سترګو پګریوان کریم الله چې مرګي وشولو اعلان یا اوخ کتللې زمالا سترګو پګریوا یا اوخ کتللې زمالا سترګو د دې غم جن مصر البارا سپیشل فرمایش کړه شبیر سفروال شنواز سفروال عبدالرحمن سواتای او سپیشل فرمایش کړه دی شبیر سفروال او شاعر دی ډېر ګران او محترم رو محمد ایاز سفروال بیل نمبر دی 0313 37 66 985 او आवाज بندی کوي په ډېر مینه حافظ طاهر مظلوم یا والسلام.